السلام علیکم، زما نوم دی صادق زاده بونیری. السلام علیکم، زما نوم دی صاحبزاده بونیری. یاره جی، زما میسج خدا دی په کوم ځای کې چې د اوبو کمی علاقه پوه شوې، نو هغې دپاره مونږ یو طریقه ښیو. ډېره بهترینه طریقه ده، ډېره ښکلې طریقه ده، لکه مطلب اوبه هم نه ضایع کېږي. او دا پیپلین مونږ کړلی، تاسو دا واښه لیدی شئ څومره ښایسته واښه ولاړلی. دا دې پیپلین ته شوي دي، واښه دا کجورې او دا واښه تاسو لیدی شئ. دا بالکل دې ته مونږ دا پیپلین کړی دی، دا د دې اوبو په ذریعه باندې، لکه مطلب دا چې دا شین شین ماحول تاسو وینئ، دا د دې کمالات دي. او مطلب لکه اوبه هم لکه ډېرې نه خساره کېږي. لکه ها ملګرو، مونږ چې تاسو ته ویلي چې را طریقه به تاسو ته مخ وینو، دا د مین بورو، د دې نه د ټولې مزرې ته چې کوم دی د باغ ته، نو د دې ځای نه سپلای کېږي د اوبو. زمونږ سره مخکې راځئ، ویډیو پوره وګوره چې تاسو ته مونږه طریقه وښایو. دا چې تاسو ته مونږ وایو چې را دغه ځای نه بور شوی دی، بیا دا مین لین دین دی، دا یو لین ونو ته تللی دی، دا یو سیده داسې تللی دی کجورو طرف ته تللی دی. دا تاسو مین لین دی هورغه دی ونو ته؟ جی جی، دا ونو ته راغلی دی. ها دا ونی داسې نه دی ته کنکشن راغلی دی، نو دا هر بوټی ته مطلب پیپلین شوی دی. هر کله دی گیټ 1 نه تاسو سیدا کله کوله دی ته کنکشن لاړ دا دی ونو ته کنکشن دی. ضرورت پوره شي دا بند کړئ تاسو. جی جی، دا بیا دی سیتل سیدا په دی دا باندې تاسو دا بیا ستل دی ډایرکټ تل دی کجورو ته، اخو دی بوټو ته تل دی. پوره کنکشن چې کړه دا ټوله دا هر هر کجورو ته یو لین ته بل لین ته په مس کې یو گیټ 1 لکه مطلب یو گیټ 1 کولو کې دی تل بوکان لګی دی. دا یو یو لین با دا راځي. ها مرګرو، تاسو ته چې مونږ هغه ځای نه کم لین دغه هو پیټینګ هغه دې ته راوتلې ده. دې ځای نه دا تللی دی سیده پورې، دا لین تللی دی وښو ته سیده، دا تللی دی سیده کجورو ته. دا دوه غټ ګیټ والونه دي، دا یو ګیټ وال دی د وښو، دا دغې وښو ته تللی دی پوه شوې. او دا یو لین سیده تللی دی کجورو ته. اوس به مونږ تاسو ته دننه د کجورو نری کم دا مخامخ لینونه چې دا د دې نه تللی دي، دا ټول د دې یو مین دغه دی ګیټ وال دی، هغه سر ته وتی دي. د دې کې ځان ځان بیا دوه دوه لینو ته کجورو دغه تللی دی. نو مونږ به ستاسو ته ښیو هغه نری کم نری چې کجورو ته کوم پیپان تللی دی، هغه به تاسو مونږ ښیو. راځئ مخکې، راځئ زمونږ سره. دا کجورو ته دننه تللی دی، دا ګیټوال دی، دا دې کجورو ته تللی دی. دا دې نو وړو کوي کجور ته موږ لګولې نه نوې پیټینګ موږ وګورو. دا غ مین لین دا غ ته تاسو ته یادو هغه دا دې راغلی، دا په دې کې سی دا کجور سر ته وته دي. دا دینه یو پیپ دې ته کجور ته تللی دي، دا پوری تاسو دا ورته موږ نوې پیټینګ وکړو. لکه موږ دې ته ډبل ډبل پیپان لګو، لکه مطلب چې سو کوم لکه داسې سک باغ ماغ یا ستې سې دغه کوي، نو هغه ته لکه دا اوبو دا چې اوبه کمې نو اوبو ته مطلب ډبل ډبل پیپان ولګي. لکه دې کجور ته دا یو پیپ لګېدلی دی، نو دې ته چې ډبل پیپ لاړ نو دا کجور لکه کجوره شوه یا مطلب بیره شوه یا داسې مالټه شوه، هر څه چې لکه باغ نو هغې ته چې دا یو پیپ دی نو اوبه ورته کمې، لکه اوس دا دوه پیپان شو نو دې ته اوبه پوره شوې. لکه دې کې بل کړي سوري وکړي، دې پیپ کې بڼبې مونږ سوري سوري وکړو مونږ بیا دغه شتې دا نیپل غونډې کې دا زموږ سره دلته شته. مونږ خو بس لګیو کار مکو دا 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 مرګرو نن زه د صالح زاده او صاحب زاده خواله راغلی، ما ستاسو دپاره چې یو بهترین ویډیو جوړ کړو. زمونږ د دې ویډیو مطلب دا چې په کوم ځای کې د اوبو کمی او هغه ځمکه سرپسل نه کوي، نو د هغې دپاره بس تاسو دغه محنت وکړئ، یو بور وکړئ، وړوکی شانتې بور هم کافي دی، ځکه چې دا کوم طریقه مونږ تاسو ته په دې دور اوبه نه ضایع کیږي. یو خو غټ بورونه چې په هغې ډېره خرچه راځي، او دا چې دا وړوکي بور نه هم تاسو دا کولی شئ.
هر بوټي ته کنیکشن کولې او پر اخواري کول دي، بیا سنشته نه ګرځي درشته، بس ګیټ وال بل ګولې هر لاين ته تاسو هغه کولاوې، هغه بو بکی چې داګه ټیم پوره شو هغه بند کې بل ګیټ وال کولاوې، نو چې دومره دوځره بس موږ هم کنه نو یو کس کولې شي چې دا کنیکشن ورته وشي، ډیر اسانه ده. دا بي دا ټول دا تاسو نه دا رمول بالکل پدې ځای کې هیڅ شي نه. نو دا ویډیو مطلب دا و چې تاسو د دینه پیدا واخلئ دا طریقہ کارو کې بخپل زموکو باندې، نو بس تاسو پیسې بچت شي او بخو باندې ځای کېږي او دا اغیز مکه نه بتاسو ته آمدن راځي، پیدا برت راځي. کو په ویډیو کې څه غلطي شي نو مخنه غواړو، او راتلون کې ویډیو به ان شاء الله زمون د دې مزر کې چې نور دې څه غوښته ساتلې دي، نو د خلکو ته خو د پیسو ضرورت نشته، الله پاک له ډیر مال خال ورکړي، صرف د شوق ساتي، مونږ به د دې نه شوق پم پوره کو او پیدا به تخلو. والسلام.